تلویزیون د نن ماښام په پښتو خبرونو کې د کابل اسلام آباد ترمنز ترینګلې اړیکې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت تمل لري چې درېمګړی هېواد دی د پاکستان او افغانستان ترمنز د ترهګرو د ورکړل شوي لیستونو څارنه وکړي. په اروپا کې د کډوالو ناوړه حالات، اروپایي ټولنه افغانان اقتصادي مهاجرین بولي خو یو شمېر افغانان بیا د ناامنیو له وجې له هېواد څخه وتلي دي. او د افغانستان د وشو ښځینه لوبغاړې افغانستان کې د وشو لوبې لومړنۍ افغانه روزونکي وایي چې له ستونزو سره سره آماده ده چې د خپل کلب نورې څانګې پرانیزي. دا او ډېر نور له موږ سره تعقیب کړئ. السلام علیکم، ماخام په خیر. زه احمد شکیب دوست یم. روانه نیم ساعته پښتو خبری خپرونه مو آنلاین هم خبری. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت تمه لري چې درېمګړی هېواد دی د پاکستان او افغانستان ترمنځ د ترهګرو د ورکړل شویو لیستونو څارنه وکړي. د بهرنیو چارو وزارت وایاند احمد شکیب مستغنی چې نن یې په کابل کې یوې خبري غونډې ته وینا کوله وویل کابل چمتو ده له اسلام آباد سره د ترهګرو د لیستونو پر سر مخامخ خبرې وکړي. د بهرنیو چارو وزارت له ترهګرۍ سره د مبارزې په چاره کې د پاکستان پر نیت د شک څرګندولو تر څنګ وویل چې افغانستان هیڅکله ترهګرو ته امن پناه ځایونه نه دي ورکړي. آنچه را جمهوری اسلامی افغانستان بر او تاکید داره است که هغه څه چې د افغانستان اسلامي جمهوریت ور باندې ټینګار کوي دا ده چې افغانستان چمتو دی چې له پاکستان سره په ګډه د لیستونو او د دواړو خواوو پر اندېښنو مسؤلانه بحث او اقدام وکړي او یو درېمګړی هېواد دی په دې برخه کې د دواړو هېوادونو له اقداماتو څخه نظارت وکړي. پر همدې حال د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان پر خاورې د پاکستان د توغندیو بریدونو پر غبرګون کې وایي چې که پاکستان خپلو دغو بریدونو ته ادامه ورکړي افغان پوځیان به جدي ځواب ورکړي. هاخوا پاکستانی مقامات وایي چې په لاهور ښار کې نن یوې چاودنې 8 تنه وژلي او لږ تر لږه 40 کسان یې ټپیان کړي دي. لاهور کې یو ایالتي وزیر د چاودنې د لامل په اړه څه نه دي ویلي. په تیرو دوو اونیو کې یو لړ مرګونو چاودنو پاکستان کې شاوخوا 125 کسان وژلي او لسګونه تنه یې ټپیان کړي دي. موږ د څلورو مړو جسدونه ترلاسه کړي. د څلور تنو نورو حالت ډېر نازک دی. ډاکټران هڅه کوي چې د هغوی ژوند وژغوري. پاکستان کې د شویو چاودنو مسؤلیت د داعش او جماعت الاحرار ډلو په ګډون بېلابېلو وسلوالو ډلو پر غاړه اخیستی دی. د افغانستان مسایلو ته راځو. د افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غنی وایي هغه کسان به ونه زغمي چې په وینا یې د افغان امنیتي ځواکونو ډوډۍ پټوي، تیل یې غلا کوي او پر وسلوالو مخالفینو د امنیتي ځواکونو وسلې پلوري. جمهور رئیس غنی ژمنه وکړه چې داسې اشخاص به تر عدلي تعقیب لاندې ونیسي. جمهور رئیس چې نن یې د کابل په پوځي اکاډمۍ کې د افسرانو د فراغت یوې غونډې ته وینا کوله وویل د افغان امنیتي ځواکونو له امکاناتو څخه د ناوړې ګټې اخیستنې او غلا په وړاندې مبارزه یې د حکومت په لومړیتوبونو کې راځي. هغه څوک چې په دښمن باندې مهمات خرڅوي، چې د عسکرو ډوډۍ پټوي، چې تیل غلا کوي او د فساد په نورو ډولونو کې لاس لري، زموږ د قهرمان ملت او قهرمان مسلح قوتونو لپاره هیڅ وجه د زغمل وړ نه دي. افغان جمهور رئیس وایي چې د امنیتي ځواکونو د پیاوړي کولو لپاره څلور کلن کاري پلان جوړ کړی او دغه پلان به ډېر ژر عملي شي. له جرمني څخه د ایستل شویو افغان کډوالو درېمه ډله نن د پنجشنبه په ورځ کابل ته ورسېده. د اروپایي پارلمان د پلاوي غړي هربرټ ډورفمن نن په کابل کې یوې خبري غونډې ته وویل چې دا وخت په اروپا کې د کډوالۍ موضوع سیاسي شوی، خو د ده په خبره په اروپا کې د افغان کډوالو په وړاندې کله هم دوګونی چلند نه کیږي. د پلاوي د غړو په وینا ډېر شمېر افغانان ځکه په اروپا کې نه منل کیږي چې اقتصادي کډوال دي. د اروپا پارلمان دغه پلاوی له درې ورځو راپدې خوا هڅه کوي چې افغان دولت سره په سلا مشورو کې اروپا ته د افغانانو د غیر قانوني ورتګ مخه ونیسي. په دې لړ کې پلاوی په پام کې لري چې د افغانستان د پارلمان له غړو سره هم لیده کاته ولري. د مطبوعاتو له لارې مهاجرینو په اړه ګڼ شمېر رپوټونو او خبري پوښښ په دې کې مرسته وکړه چې د
مهاجرینو ناورین ته د نړیوالو پام راجلب شي. خو آیا دوی سره به د لازمې مرستو په رسولو کې مرسته وکړي؟ په بلګراد کې د ایثار پاتو افغان مهاجرینو حالت به له تاسو سره نږدې شریک کړو او تاسو به په خپلو سترګو ووینئ. ښایي دا حالت له کړاوونو ډک وي، خو د سربیا په پلازمینې د بلګراد په ښار کې د ځینو مهاجرینو دپاره دا یوازنۍ او د اوس دپاره تر ټولو ښه لاره ده. د موږکانو نه په ډکو دغو کنډوالو کې اروپا ته د دې مهاجرینو ستونزمن سفر دوام لري. ما داسې ځای هېڅکله نه و لیدلی. دوی دلته حیوانات ساتي او اوس زه پکې ویده کیږم. په سربیا کې د کډوالو شمیر شاوخوا 5500 ته رسي. په دوی کې اکثر د هیواد په 12 کمپونو کې اوسیږي. دا یو بشري ناورین دی. موږ غوښتل چې دلته هر یو مهاجر خوندي ځایونو ته انتقال کړو. دلته خلک له یو شمیر جدي روغتیایي ستونزو سره مخامخ دي. دلته حالت سم نه دی، خو بیا هم په زړو کنډوالو کې د ژوند نه بهتره ښکاري. خو له دې سره سره ځینې په هماغو کنډوالو کې د پاتې کېدو پرېکړه هم کوي. ویره دا ده چې په کم کې گرفتار نشي او دوی وایي دا هغه څه دي چې ځینو تجربه کړي هم دي. زیات شمیر د کمپ کنډوال نیول شوي دي او دوی ویره لري چې هغو هیوادونو ته به په زوره بیرته ورواستول شي چې لاره یې وهلې ده. ښایي دا کمپ یوه ورځ بند شي. موږ غواړو چې له سرحد نه تیر شو، نو له دې کبله کمپ ته نه ورځو او غواړو همدلته واوسیږو. د سربیا نه په ورځ کې یوازې 100 تنو ته اجازه ده چې په قانوني توګه هنګري ته ورداخل شي، نو د انتظار دپاره موده کلونو ته رسي، نه میاشتې. له دې سره سره چې ځینې خیریه ادارې د دوی سره د مرستې کوښښ کوي، دا مرستې رسوونکي ادارې ښایي په راتلونکي کې د ګڼ شمېر ستونزو سره هم ځانونه مخامخ ویني، ځکه چې په پسرلي کې سربیا ته د ورتلونکو کډوالو شمیر لا ښایي زیات شي. ښایسته صداسلامي، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. پر آنلاین د آشنا تلویزیون لیدونکو، لکه څنګه چې مو واورېدل، کابل کې د اروپایي ټولنې یو پلاوی ویلي چې اروپا ته ډېری تلونکي افغانان اقتصادي مهاجرین دي. ستاسو په نظر افغانان د کومو دلایلو پر اساس له هېواد څخه وځي؟ که په دې اړه نظر لرئ، د امریکا غږ پر فیسبوک پاڼې ولیکئ او موږ به یې د خپرونې په وروستیو کې له نورو سره شریک کړو. مننه. له 15 کلونو راهیسې د امریکا غږ د یوه هدف لپاره هڅه کړې ده. د امریکا غږ منشور ته ژمنتیا، له افغانستان او پاتې نړۍ څخه موثق خبرونه، د امریکا معرفي او هر اړخیز بحثونه، د لسګونو کالو په تجربې سره د نړۍ پېښې او هغه څه چې تاسو ته مهم دي رپورټ ورکوي. هره ورځ له هرې لارې د امریکا غږ آشنا، موثق، د اعتبار وړ او هر اړخیز. نړیوالو خبرونو ته دوام ورکوو. د امریکا د جمهور رئیس ډونالډ ترامپ د کابینې دوه غړي هڅه کوي چې د امریکا د نوې ادارې په اړه د مکسیکوي مقاماتو اندېښنې راکمې کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ریکس ټیلرسن او د دغه هېواد د کورني امنیت وزیر جان کیلي د سه شنبې په ورځ د مکسیکو له جمهور رئیس انریک پینینیتو او د دغه هېواد له یو شمېر مقاماتو سره وکتل. دا د نشه یي توکو، سوداګرۍ او مهاجرت په اړه په لوړه کچه د دوو هېوادونو د مشرانو ترمنځ لومړنۍ غونډه بلل کیږي. مکسیکو ته د امریکایي مقامات سفر په داسې حال کې کیږي چې د واشنگتن او مکسیکو سیټي ترمنځ اړیکې تر بل هر وخت ترینګلې دي. د مکسیکو په تړاو د جمهور رئیس ټرمپ له توندو څرګندونو وروسته د مکسیکو جمهور رئیس څو اونۍ وړاندې امریکا ته خپل سفر وځنډاوه. د امریکا پر مسایلو تمکیږ روانی اونۍ کې د متحدو ایالتونو د کانګرس د دواړو خونو غړي په رخصتۍ کې دي. د دغه هېواد د ولسي جرګې او سنا مجلس غړو له خپلو موکلینو سره د لیدلو په موخه اړوندو ایالتونو ته تللي دي. د امریکا قانون جوړونکي په خپلو غونډو کې د خلکو له سختو پوښتنو سره مخامخ شوي دي. زموږ همکار نسیم ستانزي په دې اړه روان بحثونه تعقیب کړي او همدا اوس د کانګرس ماڼۍ له مخې راسره د ستانزي صاحب پروګرام ته ښه راغلاست. خلک ولې پر خپلو منتخب استازو غوسه دي؟ صاحب، خلک ځکه په غوسه دي چې د حکومت له اولې ورځې نه د کډوالو په برخه کې یو څه اقدامات وکړل چې د ډیرو خلکو غوسه او اندېښنه راوپاروله، او له بل پلوه د صحي پلان په برخه کې چې کوم اقدامات کیږي او ولسمشر له اولې ورځې نه په انتخاباتو کې ویلي وو چې دغه صحي پلان به فسخه کوي، او دغه صحي پلان د اوباما د پلان په نامه هم شهرت لري. نو له همدې امله خلک له خپلو استازو نه توضیحات غواړي، او په دې کې یو شمېر خلک د ډیرو غوسې څرګندونه هم کوي. همدا وجه ده چې یو شمېر جمهوري غوښتونکي استازي
په خاري تالارونو کې نه غواړي چې مستقیما یا شخصا له دغه راز خلکو سره مخامخ شي، نو هغوی متبادل لارې لټوي او په دې کې غواړي له ټلیفوني کانفرنسونو نه کار واخلي. یو څه معلومات دوست صاحب په راپورټ کې ځای شوی دی، هغه به وګورو. د متحده ایالاتو په وړو غټو ښارونو کې د ځایي حکومتونو په تالارونو کې خلک خپلو استازو ته خپل غږ اوروي. یوه میرمن وایي دا غواړي د تعلیمي پالیسیو په اړه د دې نظر واورېدل شي. د چهارشنبې په ورځ په لویزیانا کې سناتور بل کاسیدی د خلکو له مخالفت، شور او غوغا سره مخامخ شو. هغه غوښتل چې د ولسمشر ټرمپ له پالیسیو نه دفاع وکړي. زه خو حیران یم چې له کوم وخت راهیسې ډونالډ ټرمپ ولسمشر شوی دی، څومره ډیر خلک پر فدرالي حکومت باور لري او ته یې نه لرې. سپینه ماڼۍ په دفاعي حالت کې ده او دا پوښتنه کوي چې د رایو ورکوونکو اندېښنې څومره واقعیت لري. فکر کوم چې یو شمېر خلک خپه دي، خو په دې کې مسلکي او هڅول شوي مظاهرتیان هم شته دي. یو شمېر خلک ځکه ګډوډي جوړوي چې د رسنیو پام ځان ته ورواړوي. ولسمشر ټرمپ په خپل ټویټر کې دغه مظاهرې او اعتراضونه د تش په نامه قهرېدلو خلکو لخوا نه بابېزه وګڼل. هغه وایي دغه اعتراضي غونډې چې د یو شمېر جمهوري غوښتونکو په ولسوالیو کې کیږي، ډېر مثالونه پکې شته چې د لیبرالو فعالانو لخوا پلان شوي دي. د خواشینۍ خبره ده، له بل پلوه ولسمشر ټرمپ د اول ځل لپاره د ولسمشر په توګه فلوریډا ته ولاړ او دې ته لیوال و چې د خپلو پلویانو په غونډه کې ګډون وکړي. دا په رښتینې توګه یو ستر خوځښت و. زه غواړم له تاسو سره ووسم او زه به هر وخت له تاسو سره یم. زه د دې ژمنه کوم. د ولسمشر ټرمپ یو طرفدار جین هوبر سټیج ته وغوښتل شو. هغه دې ته لیوال و چې له ولسمشر نه شخصا مننه وکړي. ولسمشر ټرمپ چې د خپلو انتخاباتي مبارزو په وخت کې د کومو شیانو ژمنه وکړله، زه پوهېدم چې هغه به دا ټول کارونه زموږ لپاره وکړي. یو شمېر سرویګانې څرګندوي چې له کوم وخت راهیسې چې ډونالډ ټرمپ ولسمشر شوی دی، په ملت کې یو ډول تفرقه او دوګانګي پیدا شوی ده. خو د هغه جمهوري غوښتونکی استراتیژیست جان فیری وایي چې ولسمشر ټرمپ هغه کارونه کوي چې هغه وعده کړې وه د انتخاباتو په وخت کې، او نو د هغه سیاسي پلویان په هغو اقداماتو باندې چې دی کوي ډېر خوشحاله دي. د ولسمشر ټرمپ مخالفین هم په هغه دا تور لګوي چې د دل عمله په ملت کې تفرقه پیدا شوې ده. خو خپله ولسمشر ټرمپ وایي چې دی به د ملت د یووالي او وحدت لپاره کار وکړي. دوسه مانا ستانزای صاحب د امریکا غا خبريال نسیم ستانزای امدلته په امریکا کې د دکوټا اکسس په نامه د تیلو پایپ لاین پر ضد مظاهره کوونکي په شمالي دکوټا کې د اعتراض لسیمه څخه بهر وستل شوې دي. مظاهره کوونکو په سیمه کې خیمه ځای پر ځای کړې وي او له وتلو سره سم په کام کې شته توکو ته اور ورته کړ. د امریکا د پاوز د انجینری څانګې اعتراض کوونکو ته د چهارشنبې ورځې تر غرمې وروسته وخت ورکړی و چې له سیمې څخه ووځي، ځکه چې د موسمي سیلابونو د خطر رپورټ ورکړل شوی و. لس تنه اعتراض کوونکي چې له دستور څخه یې سرغړونه کړې وه د پولیسو لخوا نیول شوي دي. د سیمې یو شمېر اوسیدونکي او د چاپیریال ساتنې فعالین د تیر کال د اګست میاشتې را په دې خوا د دغه پایپ لاین د جوړولو سره د مخالفت په موخه په یوه کمپ کې راغونډ شوي دي. په مالیزیا کې واکمن د ملي جبهه ائتلاف د ځوانانو څانګې په پلازمېنې کوالالامپور کې د شمالي کوریا سفارت ته یو اعتراضیه لیک سپارلی ده. دغه لیک کې مالیزیایي ځوانانو پر شمالي کوریا نیوکه کړې چې ګواکې په ناروا توګه یې مالیزیا بدنامه کړې ده. د مالیزیا او شمالي کوریا ترمنځ اړیکې د شمالي کوریا د رهبر د ورور کیم جونګ نام تر وژل کېدو وروسته ترینګلې شوې دي. د ځوانانو یو استازي خیرالځوان کوریایي ډیپلوماتانو ته د لیک د سپارلو پر مهال د مالیزیا له دولت څخه وغوښتل چې له شمالي کوریا سره د آزادې ویزې تفاهم لیک وځنډوي. د مهاجرو په اړه بحث ته دوام ورکوو. لکه څنګه چې خبر یاست، د افغان مهاجرو یوه اتلس کسیزه ډله چې تیر ماښام د آلمان د مونشن ښار له هوایي ډګر څخه اخراج شوي وو، د پنجشنبې په سهار کابل ته ورسېدل. دا درېیم وار دی چې له مخالفتونو سره سره
افغان مهاجر په ډلیزه توګه له جرمني څخه ویستل کیږي. هاخوا د اروپایي ټولنې یو پلاوی کابل کې ویلي چې افغانان د اقتصادي ستونزو له کبله نورو هیوادونو ته پناه وړي. په اروپا کې په ځانګړې توګه په جرمني کې د افغان مهاجرینو د وضعیت په اړه د خبرو لپاره همدا اوس راسره ډاکټر شفی صدیقی له هامبورګ ښار څخه د سکایپ له لارې وصل دي. صدیقی صاحب، پروګرام ته ښه راغلاست او ډیره مننه چې پروګرام ته حاضر شوئ. داسې ښکاري چې جرمني د نورو هیوادونو د مهاجرینو پرتله د افغان کډوالو په تړاو سخت دریځ نیولی دی. علت یې په څه کې دی؟ په لومړي قدم کې زما سلامونه ومنئ. وعلیکم السلام. ټول په مجموع کې هغه لیدونکي د تلویزیون او اوریدونکي زما سلامونه دي ومنئ. دقیق هم داسې دی چې په دې ورځو کې هغه تاسو وینئ دا درېیمه ډله ده چې د افغانستان د المان ځي د خارجېږي او ویستل کېږي. هغه څه چې تاسو هم ورته اشاره وکړله، دا مسله یو څه سیاسي شوې ده، د دې په خاطر چې په المان کې د سپتمبر په میاشت کې انتخابات را روان دي او دلته پارلماني انتخابات دي، دلته نوی حکومت ټاکل کیږي. د دې په خاطر نو دغه قدرتمند ګوندونه او دغه ګوندونه چې اکثریت دي او معمولا دولت حکومت جوړوي، دلته دوی خپل تلاشونه کوي معین چې د مهاجرینو نه یا د پناه غوښتونکو نه د یو وسیلې په توګه استفاده وکړي. او هر چا چې وویل چې موږ غواړو چې مهاجرین ډېر زر د دې ځای نه بېرته واستوو خپلو ملکونو ته، دا څه افغان وي که دا سوریه وي که دا افریقایي وي، نو هغوی به په راتلونکو انتخاباتو کې د ویلو دپاره یو څه ولري او به وایي چې دا دی موږ د المان د خلکو د ژوند دپاره خاصه توجه وکړله او ټول فشار واردوي په دې باندې. اصل خبر دا دی چې دلته اوس هم دغه اوس په المان کې د یو اتحاد اس پی ډي یا سوسیال ډیموکرات ګوند او د سی ډي او سی سو د ګوند ترمنځ دولت جوړ دی، تاسو ورباندې ښه پوهېږئ. او راتلونکو کې د اس پی ډي یو قوي کاندید د اتحادي اروپا هغه د کمیسیون منشي هغه راځي شولتس او لایق سړی دی، اوس هغه هم تلاش کوي هم اس پی ډي او هم سی ډي او سی سو چې د دغه مسلې نه دی. صدیقي صاحب، اجازه راکړئ چې بله پوښتنه زه مطرح کړم. د شړل شویو مهاجرینو په وینا پولیس دوی په زور له کورونو راوباسي او بې له دې چې کورنۍ او خپلوان یې خبر کړي له هیواد څخه یې وباسي. د مهاجرینو د ویستلو په تړاو د جرمني قوانین څه حکم کوي؟ بله، هغه څه چې تاسو په ټول دنیا کې پوهېږئ، په اوسني حالت کې په دنیا کې تقریبا المان هغه هیواد دی چې زیاترین مهاجرین یې په دا دوو کلونو کې پناه غوښتونکي ونیول. دغه 1,000,000 چې دلته راغلي دي طبعا د دوی دپاره بښنه غواړم، هیله کوم مهرباني. قوانین دا دي چې یو څوک چې دلته راځي حتما باید خو د مهاجرو د پناه غوښتونکو ترمنځ یو تفاوت شته دی، تاسو ورباندې ښه پوهېږئ. دلته باید د پناه غوښتونکي یو تقاضا ورکړي، څوک چې یو خواهش او تقاضا ورکوي درې ځله هغه حق لري چې اعتراض وکړي. مګر داسې هم معلوم شوي دلته یو تعداد کسان چې درې ځله رد شوي هم نه دي، دوی استول کېږي او دلایل ورته داسې ویستل کېږي چې دوی یا دا جنایي جرمونه کوي یا دا چې جنګونه کوي یا دغه تیر کال دسمبر په میاشت کې چې دغه حوادث د ښځو په مقابل کې ښځینه او په مقابل کې وشو دوی نیسي. دقیق هم داسې دی د کورونو نه نیسي. ولې قوانین دلته دقیق قوانین هم دا دي چې باید یو څوک چې دلته پناه غوښتونکی د هغه باید دا کیس ارزیابي شي. نو لکه څنګه چې ما مخکې یادونه وکړه، د اروپایي ټولنې یو پلاوی کابل کې تازه ویلي چې افغانان د اقتصادي ستونزو له کبله نورو هیوادونو ته پناه وړي. تاسو ممکن له افغان مهاجرینو سره په تماس کې، افغان مهاجرین په خپله په دې اړه څه وایي؟ د کومو ستونزو په اساس دوی له هیواد څخه وتلي دي؟ دوست محترم، کوم اشتباه نه وي کړی، خو په هر صورت هغه څه چې تاسو پوهېږئ، یو څوک چې خپل وطن خوشې کوي یا به سیاست وي یا به جنګ وي یا اقتصادي ستونزه وي یا به مذهبي پرابلمونه وي، او دا چې په خوا کې نور شوقي مسایل دي ولې ډېر هغه دي، یو لږه فیصدي دی. ولې دلته دغه مهاجرین چې راغلي په مجموع کې موږ تاسو پوهېږو چې په افغانستان کې جنګ دی، دومره افغانستان کې اقتصادي پرابلمونه مطرح نه دي لکه د جنګ. او دغه مهاجرتونه اوسني چې دي په دنیا کې، که د افغانستان نه دی که د همسایه هیوادونه دي، که دا عراق دی که دا لیبیا دی که د افریقا خو لا استثنایي ده، د دوی به ستونزې ډېرې اقتصادي نه وي. ولې په هر صورت په افغانستان کې جنګ دی، کار نشته دی، یو څوک چې مکتب ته ځي. خو جرمني وایي چې افغانستان کې ځینې سیمې امنې دي او اړتیا نشته چې افغانان د دغه هیواد ته راشي. ستاسو په نظر جرمن مقاماتو څنګه دغه ارزونه ترسره کړې او دې نتیجې ته رسېدلي چې کومې سیمې امنې او کومې سیمې ناامنې دي؟
دی یو افغان په صحت صفت باندې چې زه افتخار کوم په خپل هویت باندې افغان یم او دلته په عین حالت کې د المان تابعیت لرم د دوی انتخاباتو کې ګډون کوم حق لرم د دوی په شان باندې هم ځان کاندید کوم هم څوک کاندید کوم زه د خپل د وزیر د داخلي د المان خبرې کلک ردوم په شمال او په کابل کې امنیت نشته دی د افغانستان داسې سیمه نشته ده ډېر محدودې سیمې شته دي چې هلته امنیت وي قطعا داسې نه دی یعنی که د دوی سره موږ هم په جرباسو کې مواجه کیږو او ډېر زر تصمیم لرو چې د افغانانو د جرګې په نمایندګۍ په اروپا کې او په امبور کې د دوی سره لیدنې کتنې ولرو او د خپل د کډوالو په هکله دوی سره خبرې وکړو افغانستان کې امن نشته دی دوی اصلا هغه ولایاتو ته چې ځي سفرونه کوي د تیارې په واسطه بېرته راځي دوی فکر کوي چې ټول دنیا ګل ګلزار دی زیاته مننه صدیقي صاحب کور مو ودان په خیر اوسئ په المان کې ډاکټر شفیع صدیقی و چې د افغان کډوالو په اړه خبرې کولې کور مو ودان تشکر تاسو نه مننه کوم تاسو نه مننه خیر او سم راځوي یو ورزشي خبر ته په افغانستان کې د وشو لوبې لمړنۍ افغان روزونکي وایي چې لستونزو سره سره چمتو ده چې د نجونو د سالمې بدني روزنې لپاره د خپل کلب نورې څانګې پرانیزي سیما عظیمي چې دا مهال تر شلو زیاتو لوبغاړو ته تمرین ورکوي وایي چې دا لوبه په افغانستان کې نوې ده او مینهوال یې مخ په زیاتېدو دي خو پوښتنه دا ده چې آیا سیما د خپلې کورنۍ ملاتړ له ځانه سره لري په دې اړه پام وکړئ زموږ د همکار حکمت سروش رپورټ شل کلنه سیما عظمی چې لا د یولسم ټولګي زده کوونکی ده څلور کاله کیږي چې د وشو لوبه کوي هغې په ایران کې لوبه پیل کړه او هیواد ته له راستنېدو وروسته یو کال وړاندې په کابل کې د نجونو لپاره د دې لوبې د روزنې مرکز جوړ کړ زه غواړم چې کلب مې پرمختګ وکړي د کابل په بېلابېلو برخو او ولایتونو کې نور کلبونه جوړ کړم زما مهمه موخه دا ده چې د ټولو قومونو ښځې او نجونې راشي او په دې ډول فرهنګي او ورزشي فعالیتونو کې برخه واخلي زموږ ښځې او نجونې پیاوړې دي که چیرې زمینه ورته برابره شي ډېر کار کولی شي او مثبت تغییر راوړلی شي سیما عظمی چې د وشو په لوبه کې تور کمربند لري او په ایران کې طلایي مډال هم ګټلی وایي ستونزې سته او ځینې خلک ګواښ ورته کوي چې له لوبو لاس واخلي از طرف بعضی اشخاص گاهی وقتا تهدید میشیم بعضی وقتا د ځینو کسانو لخوا کله کله ګواښل کیږم ځینې خلک ناسم پیغامونه رالیږي او راته وایي چې ورزش کول اشتباه ده دوی غواړي په یو ډول د ښځو د پرمختګ مخه ونیسي خو موږ تر هغو پیاوړي یو او د ښځو د پرمختګ له چارو لاس نه اخلو موږ باید هغوی ته قناعت ورکړو او هغوی پوه کړو چې ښځې هم کولی شي په ټولنه کې یو مؤثر رول ولري سیما عظمی وایي نیکمرغه ده چې پلار یې ملاتړ کوي د هغې پلار رحمتالله عظمی وایي له اولې ورځې خوشحاله و چې لور یې لوبو ته مخه کړې او هیله لري چې په دې لار کې لا پرمختګ وکړي ارزوی ماس سیما جان نه کې زما له سیما جان څخه دا هیله ده دا چې تر دې ځایه رسیدلې باید پر دې بسنه ونه کړي باید مخ ته لاړ شي او اوچت ګامونه پورته کړي دا باید په نړیواله کچه لوبو ته لار پیدا کړي زه خوشحالیږم چې دا په افغانستان کې د ځان غوندې او یا تر ځان هم تکړه نجونې وروزي چې د ټولنې نورو ښځو او نجونو ته یو مثال شي سیما عظمی به د افغانستان په استازیتوب د جنوبي آسیا په راتلونکو سیالیو کې ګډون وکړي دا وایي هیله لري چې په دې سیالیو کې به مډال وګټي که څه هم په افغانستان کې ښځې له بېلابېلو ستونزو سره لاس او ګرېوان دي سیما عظمی غواړي چې نړیوالو سیالیو ته لاره پیدا کړي او له دې لارې افغانستان ته ویاړ راوړي حکمت سروش د امریکا غږ آشنا تلویزیون کابل لژمنه سره سام اوس هم ستاسو وار ده پښتنه مو کړې وه چې ستاسو په نظر افغانان د کومو دلایلو پر اساس له هیواد څخه وځي ستاسو په نظریاتو زما همکار داود صدیقي کتنه کړې او دلته په سټوډیو کې راسره ده داود جانه دوستانو څه لیکلي شکیب جانه سلام تاسو ته او ټولو لیدونکو ته نن هم زموږ ډیر لیدونکو خپل نظرونه لیکلي چې له ټول څخه مننه کوو د پښتنې په ځواب کې محمد فواد افغان لیکلي زما په اند د روانو حالاتو سیاسي ناامنیو غربت اداري فساد کورنۍ جګړې او اوسني دودونو او نورو ورته مسایلو خلک
د تلو لپاره مجبور کړی دی. نکولا شهاب له جلال آباد څخه لیکلي، افغانان په دریو دلایلو له خپل هیواد څخه مهاجریږي: د امنیت نشتوالی، د کار نشتوالی، او د عامه ناپوهۍ نشتوالی زیاتوالی. د عامه ناپوهۍ نشتوالی یا کموالی. نجیب الله امرخیل بیا لیکلي دي: په افغانستان کې ژوند ډیر تریخ دی، هر سړی کوشش کوي چې خارج ته ولاړ شي. فکر کوم پیسې دومره مهمې نه دي. اوس به پر هغو خبرونو پیښو هم نظر واچوو چې د اونۍ په لړ کې د خلکو ډیره پاملرنه جلب کړې وه. په تیرو څو ورځو کې د افغانستان د ولسمشر د لومړي مرستیال عبدالرشید دوستم د کور محاصره او د امنیتي ځواکونو لخوا د هغه د ساتونکو نیول د ډیرو افغانانو ترمنځ تاوده بحثونه راپارولي دي. په ټولنیزو رسنیو کې اکثره افغانان دا خبر په دقت څاري او غواړي پوه شي چې افغان حکومت د دوستم او عشقي قضیه څنګه حل کوي. بلخوا په دې اونۍ کې د پاکستان د پنجاب ایالت په منډي بهاودین ولسوالۍ کې پولیسو د شبنامې په څیر په یو خبر پاڼه کې له ولس غوښتي وو چې که په خپلو سیمو کې څوک د افغان یا پټان په څیر ویني نو پولیسو ته دې خبر ورکړي. د دغې خبر پاڼې په وړاندې په افغانستان او پاکستان کې ډیرو خلکو سخت غبرګون ښودلی او اکثرو د پاکستان حکومت په توپیري چلند تورن کړی دی. د دې ترڅنګ د افغانستان د ملي امنیت پخواني رئیس امرالله صالح او په پاکستان کې د افغانستان سفیر حضرت عمر زاخلوال ترمنځ په فیسبوک کې مشاجرې هم د ډیرو پاملرنه جلب کړې وه. صالح پر زاخلوال انتقاد کړی چې ولې د پاکستان د پوځ مقر ته تللی، خو زاخلوال دا خبر رد کړی او په فیسبوک کې غبرګون ښودلی. په دې اړه د امریکا غږ په دري او پښتو ویبپاڼو کې یو رپورټ هم خپور شوی چې تاسو یې لوستلی شئ. مننه چې له موږ سره یاست. پدې وروستیو کې د نیویارک د مود او فیشن په ننداره کې څو تنو ډیزاینرانو د دې چانس ترلاسه کړ څو د جامو د نندارې ترڅنګ سیاسي څرګندونې هم وکړي. تفصیل یې په رپورټ کې. د دې اونۍ د نیویارک د جامو په ننداره کې د کالیو مود او فیشن تر هر وخت نه ډیر په زړه پورې او ښکلی وو، خو د کالیو د مود او فیشن دا ننداره د ډیزاینرانو لخوا سیاسي ویناوو لا ډیره په زړه پورې کړه. په دې دولتي ښوونځي کې موډلانو روښانه رنګ لرونکي جامې او سرې خولۍ زده کوونکو ته په وړیا توګه ورکړې تر څو په دې ننداره کې ګډون وکړي. دا ډول جامې او خولۍ په انتخاباتي کمپاینونو کې د ټرمپ د پلویانو لخوا اغوستل شوې او د ښار د تنوع استازیتوب کوي. د مود او د فیشن صنعت د نړۍ د بیلابیلو هیوادونو د خلکو لخوا پرمخ بیول کیږي. موږ په دې صنعت کې د هر ځای خلک لرو او موږ یو ځای دا صنعت پرمخ بیایو تر څو نوي او بیلابیل شیان زده کړو. هندی ډیزاینر نعیم خان په امریکا کې پر مهاجرینو باندې په وروستیو بندیزونو باندې خبرې کوي او وایي: په ځانګړې توګه که دا محدودیتونه پر یوې ټولنې پورې مربوط شي، زما هدف دا دی چې اصلا دا کار د منلو وړ نه دی، ځکه تاسو هم په دې پوهیږئ چې دا زموږ په اساسي قانون کې نشته. ډیزاینر انیسا حسیبیان اصلا د اندونیزیا ده، چیرته چې د نړۍ د مسلمانانو تر ټولو ډیر نفوس ژوند کوي. هغې په دې ننداره کې ګډون کړی او د حجاب سره د ستیج پر مخ راښکاره شوه. بوکان سپرتی ایتو حجاب زما لپاره د هویت او شخصي پیژندنې بیان کوي. زموږ حجاب ساده لباس دی، خو په عین حال کې ډیر فیشنی دی او مینوال هم لري. داغلی حسیبیان د فیشن په ننداره کې یوازې مهاجرینو او یا د هغوی اولادونو برخه اخیستې وه. زه نیمه د سویس او نیمه د ګینی یم. پلار مې سویسی او مور مې د لویدیځې افریقا هیواد ګینی اوسیدونکې ده. امریکا د مهاجرو او بیلابیلو خلکو لخوا جوړه شوې ده. نو زما په اند انیسې یو ځل بیا د کالیو د ډیزاین او د مود او د فیشن له لارې ښکلې وینا وکړه. د مود او فیشن ډیزاینران وایي سکال هغه فیشن تر ټولو غوره وو چې د کثیر القومیتي امریکا د مفکورې پر بنسټ جوړ شوی وو. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگټن. نو په دې توګه د نن لپاره مو خبرونه همدومره. تر دې دمه مو له ملتیا منندویم. تر بیا.